نیک بیبی پیجنې چا چاته نیک بیبی معلومه ده څوک نیک بیبی پیجنې د نیک بیبی درې صفات دي دا پکې ولټوئ کدا پکې پیدا شو خو نیک به وي کدا پکې پیدا نشو نو بیا به مسله ښکلې نه وي نبی علیہ السلام فرمایي چې ته ورته کله وګورې نو ته به خوشحاله شي دا د نیکې بیبي اولنی صفت دی خاوند به بار ستړی ستومانه دیاړی او لړل تپل او جنګونه او کاروبارونه هر څه به یې کړي خو چې راشي او بیبي ته وګوري نو دی به خوشحاله شي دا د نیکې بیبي صفت دی بعضې په بار خوشحالي چې ورشي بیبي ته وګوري نو خو ورته ټینشن سیوا شي که نه معلومیږي دا چې دا بیبي نیکه بیبي نه ده یو صفت دا شو چې خاوند ورته وګوري نو خوشحاله بشي دویم صفت دا دی چې کله ورته خاوند د یوې خبرې ووایي نو سمدستي د خاوند خبره مني با لبیک خاوند وایي دا جی بس دا خاوند وایي دا بس دا چې کله ورته خاوند د خبرې ووایي ډاري کې ومني دویم صفت دا دی درېیم دا دی چې کله خاوند د کور اوزي نو دا به د خاوند د مال او د جان او د عزت حفاظت کوي دا د نیکې بیبي درې صفات دي خاوند وګوري خوشحاله بشي خاوند ورته خبره وکړي او به یې مني خاوند د کور اوسي دا د کور دروازه بند نه کړي د خاوند د مال او د جان حفاظت شو دا نیکه نه ده چې خاوند داسې وځي او دا په دې ور وځي دا ټول کلی بیا ګش کوي د خاوند د راتلو پورې دا نیکه بیبي نه ده خاوند راشي ګوري چا کره تللی دی یو کور کره واړه لیږي د بل کره دا نیکه بیبي نه ده بس دا د ښه ښځې صفت نه دی بس ابه د خاوند په نشوالي کې د خاوند د مال د جان د عزت حفاظت کوي مال به وله الوزي نه مال به په تاویزګرو وله نه ویشي چې هغه وځي او دا لاړ شي او تاویزګر له 3,000 ورکړي دی د مال حفاظت ونه کو د عزت هم ونه کو چې د دې په لوپټه د چا نظر ولګېد د خاوند عزت یې لیلام کو د خاوند د عزت خیال یې ونه سات دا نیکه بیبي نه ده دا زنانه خبر نه دي دا پوه کوي حدیث مبارک کې راځي چې کومه ښځه د خاوند د اجازت نه بغیر د کوره ووتله خبر یې کومه ښځه چې د خاوند د اجازت نه بغیر د کوره ووتله چې دا څنګه قدم اوچت کی نو په دې اول ځمکه او اسمان لعنت شروع کی دا چې په کوم ځای قدم دي ځمکه په لعنت رالیږي څو پورې چې دا زنانه کور ته نه ده راغلې دا د لعنت کی ډوبه روانه ده ډوبه که ار پله تلي ده که ار چا کره تلي که غم لتلي او که خادی لتلي خو چې د خاوند د اجازت نه بغیر تلي وه خاوند پې ناراضه و مورې خورې ته چې قدم د کوره اوچت کې او خاوند پې ناراضه و چې څنګه قدم په ځمکه کېدې د ځمکې اقه برخه پې لعنت راولېږي دی چې څومره ځمکه باندې تلې ده راغلی دا دی ټولې ځمکې پې لعنت رالیږلی ځکه دا د خاوند د اجازت نه بغیر وتلی ته خاوند پیژنې ته خاوند پیژنې دا داسې لوی حق دی چې د ده د اجازت نه بغیر زه اووځم نو په ما به لعنت ورېږي او که نه څومره حق دی زوام دومره حق دی د دواړو جهانو سردار فرمایي که په شریعت کې او په دین کې د یو تن سجده بل تن ته جایز وی د الله نه علاوه لامرت المرأة ان تسجد لزوجها ما به ښځې ته حکم کړی چې دې خاوند ته سجده لګوه دې خاوند دی خاوند دی زوام پیر که خس دی خو مرید له بس دی ښځه ما ته وایي مولوی صاحب زما خاوند چرسی دی وی زما خاوند چرسی دی زواما ته به نه وایي چې چرسی دی وی دی وام یي به خو ته به دا چرسی نوم نه وایي وی ولې زه ورته واما که چرسی دی نو د الله سره چرسی دی هغه تپوس پتې الله کوي دقه چرسی تا د پاره ولی دی ته به چرسی نه وایي
که چرسی دی خو تا د پاره ولی دی